سلورم قسم اوبه چې دی الماء المحرز فی الاوانی هغه اوبه دي چې کومې ساتلی شوي وي په لوښو کې و انه صار مملوکا له او دا اوبه مملوکې ګرځېدلي دي د دغې کس بالاحراز په ساتنې سره وانقطع حق غیره عنه او قطع شوی دی حق د بل چا عنه د دې اوبو نه لوښي کې دې واچولې خپل لوښي کې ودې ساتلې نو دا خو ستا دی دې کې د بل چا حق نشته دی کما فی الصید لکه په ښکار کې راواخله المأخوذ چې کوم کار ونیولی شي الا انه خو مګر دومره خبره ده چې په دې کې شبه د شرکت شته نظرا الی الدلیل په نظر سره دلیل ته وهو ما روینا دلیل هغه چې مخکې مو ذکر کا چې خلک د یو بل سره شریکان دي په دریو شیانو کې نه یو پکې اوبه وي نو اوبه خو دي اگر که دې سړي په لوښي کې اچولي دي خو اوبه خو دي که نه نو چې دي نو اوس به څه کېږي مولوي صاحبانو نو ګورې ورته شبه را پیدا شو نو چې شبه را پیدا شوه حتی لو سرقه انسان کې یو انسان دا اوبه پټې کړلې فی موضع په داسې یو ځای کې یعز وجوده چې هلته کم وجود د اوبو حال دا دی وهو یساوي نصابا او دا اوبه چې دی مساوي وي د نصاب د غلا سره نو لم تقطع یده لاس به یې نه قطع کېږي لاس به ولې ځکه شبه را پیدا شو که نه کیدی شي چې دا سړی په دې کې مو سره شریک وي حدیث کې وراغل چې خلک درې کسان درې شیانو کې سره شریک دي او په دریو شیانو کې یو شی څه شی وه اوبه او حدود داسې یو شی دی چې دا په معمولي شبې باندې مولوي صاحبانو د منځه ځي او ساقطېږي ولو کان البیر کچرې کویه چینه وه او الحوض یا حوض او نهرو په ملک رجل په ملک د یو سړي کې له ان یمنع من یرید الشفة من الدخول فی ملکه دلره جایز دی چې منع کې هغه څوک چې اراده د څکلو لري د ننوتو نه فی ملکه خو کله اذا کان یجد ماء آخر چې د نورې اوبه مومي بقرب من هذا الماء نږدې دغې اوبو ته فی غیر ملک احد بغیر د ملک د چا نه د یو تن د یو تن ملک نه د عامې اوبه دي نو هلته دې لاړ شي دلته دی منع کوی شي وان کان لا یجد کچری دی سړی نه مونتلې نورې اوبه ویلی شي نهر والا ته اما ان تعطیه الشفا ورکه د څښاک اوبه او تترکو یې پرېږده چې په خپله یې واخلي خو بشرط الله یکسر ضفته شرط به پکې دا وي چې هغه اړخونه د نهر به نه ماتوي جانبونه وهذا مروي عن الطحاوي دا د امام طحاوي رحمت الله علیه قول دی وقیل ما قال و چا ویلی هغه خبره چې امام طحاوي کړې نو دا صحیح ده فیما اذا احتفر فی ارض مملوکة له دا په هغه صورت کې چې اوکني دی دا اوبه په هغه ځمکه کې چې د لره مملوکه وي اما اذا احتفرها فی ارض مواتن که دا اوبه ځمکه اوس د کنستې او په یو موات ځمکه کې لیس له نو بیا د لره جایز نه دي ان یمنعه ولې لان الموات موات دا کان مشترکا دا خو د ټولو په منځ کې مشترک و والحفر او حفر خو د پاره د احیا د حق مشترک و دا ځای خو چې دوی کنسته دي د پاره چې مشترک حق څه شي کې را ژوندی کې خو دی او بل دواړه پکې شریکان وکنه نو فلا یقطع نقطه کی الشرکت فی الشفته شرکت په چا کې پسکلو کې ولو منعه کمنه کده د حق د شفت نو حال دا دی چې د یری د خپل ځان باندې او ظهری یا په خپل سورلې باندې د تندې نو له ان یقاتله بالصلاح جائز دی دلره چې په زور ته نه دا وبو واخلي لانه زکدا مانع قص کړي د ائتلافه هلاکت دغه کس بمن حقه په منع کولو د حق د سره او هو شفت او چاغه څه شي دا سکاک دی والماء بچ دې په کوی کې دا خو مباح دی غیر مملوکی دی په خلاف د اغي او بچ کم یو بساتلې شوی په لوخي کې حيث يقاتلون التور سره جنگ کوي شي بغیر صلاح بغیر د صلاحنا چې کله هغه سره دومره اوبوي چې د حاجت نه سیوا وي او د بیام نه ور کولې نو سوک سپېړه سره کوي شي او ډانګ مانګ بن راخلي نو لانه قد ملكه وکزام دارنګ طعام په وخت د صحابت تک مخمسه یو سړی سره طعام دی او تداسې حالت کې چې نور بزیتی دولګي هلاکېږي نو په زور ته خسته شي وقیل چا ویلی فی البیر و نحوها په کوی کې او په نحوی د کوی کې لکه حوض او نهر غوره دا د یقاتله چې د ور سره جنگ بغیر د صلاح کې بغیر صلاح بعصن
لانه ارتکب معصیه ځکه دا معنی د اوبو چې د توبه نه ورکې ارتکاب یې د چا کړی دی د ګناه اوبه ولې منع کې هلکه نو فقام ذلک نو ادرېده دا مقاتله بغیر صلاح مقام التعذیر په ځای د تعذیر باندې وشفت او دا اسکاک د خلکو اذا کان یأتی علی الماء چې کله دا په اوبو وي کلی بیان کان جدولا صغیرا وړوکی نهر وي او فی ما یرید من الابل والمواشی کثرة ینقطع الماء بشربها اوس که داسې صورت مولوي صاحبانو وشفت اذا کان یأتی علی الماء کلی که چېرته څه شی وه دا اسکل په ټولو اوبو راتلل که د اسکي اوبه ټولې د منځه او یا مولوي صاحبانو داسې صورت پېښېده بیان کان وړوکی دا سره کم اوبه ټولې سره کم وړوکی لښتی وه یا د اوښانو مواشي چې راتلل دا ډېرو د اوبه اسکلې نو قیل لا یمنع منه چا ویلي چې دا به نشي منع کولی لأن الابل لا یریدها فی کل وقت نو فسواره دا داسې شو مولوي صاحبانو کالمیاومة لکه نمبر وهو سبیل فی قسمت الشرب او په قسمت د نوبت کې خو همدا لاره وه وقیل چا ویلي له د لره د حق شته دی چې منع کې اعتبارا بسق المزارع والمشاجر قیاس کی په سق د چا سره دغه فصلونو سره او د اونو سره او جامع تفید د حق د دوی دی ولهم او د اهل شفت لرشته دی یاخذ الماء چوبتې نه راواخلي منه للوضوء وغسل الثياب في الصحيح ولي لأن الامر بالوضوء والغسل فيه په دې جدول صغیر کې کما قیل چا لکه چې ویلې شوي دا مؤدي کېږي حرج ته وهو مدفون حرج خو مدفوع دی وین اراده کوي سړي اراده وکړی اسکې شجرن چې دی اوبه کې څه شی ونې او خدیرن یا شینکجات فی داره عملا بجاره څه شی دی بجراره له ذالک نو دلره دا جائز ده فی الاصح د اصح قول مطابق ولې لأن الناس یتوسعون فیه خلک په دې کې څه شی کوي مړه بس وی کورته اوبه بوتلې نو به کوي پرواګانې څوک نه کوي ویعدون المنع او شماري دا منع په دغه شیانو کې من الدناءت د پس د کمزورو اخلاقونه دا کار چې څوک کې خلک ویل کړه د کمزورو اخلاقو کار دی وليس له ان يسقي ارضا ندی جایز دلاره چې د اوبه کې ارضه ونخله وشجره من نهر هذا الرجل وبيره وقناته د کاریز نه الا باذنه نسن له نسن صراحتن چې صراحتن اذن وي وله ان يمنع من ذلك او دا ورته جایز چې دا سړی منه کې د سق د ارض او د نخل لأن الماء ځکه اوبه چې کله داخلي شو په تقسیم کې نو انقطعت شرکت الشرب قطع شو هغه شرکت د شرب بواحدة ای بالکلیه لأن في ابقائه ځکه په ابقاء د دې کې شرب د چا دی د صاحب د نهر دی او بل ولأن المسیل مسیل چې د حق د صاحب النهر دی والضيف تعلق بها حقه او د کنجونو پورې خد د حق تعلق فلا يمكنه نو نه ده ممکن بیول د اوبو فيه او ولا شق الضفة او ناش کول د چا د غیرخونو فإن أذن له کچرته اذن وکدل صاحبه في ذلك وأعاره فلا بأس به لأنه حقه زکه حق دی نو فتجري فيه الإباحة پدې کې اباحت جاری کیږي لکه هغه اوبه د ساتنې د پاره په انائه په لوخي ده کې د داسې نورو ښکلو ویډیوګانو لپاره زموږ د الجامع دارالاحناف کابل یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ